السلام علیکم خوګو ملګرو په دې خلا چې ټول برابر ترو او جوړیای زه ما صدر ولی آریان ټیکنیکل آریان یوټیوب چینل څخه پنانه یوډیو کې به تاسو ته وښایم چې کچیر تاسو موبایل سستی یا هم موبایل مو ډیر کمزوری وي په دې نوې طریقه سره تاسو کولی شئ خپل موبایل تیز کړئ. مثلا موږ کوم یو اپلیکیشن چې دا په موبایل کې انسټال کړی وي هغه اپلیکیشن ډیر دروند وي او موږ موبایل څنګه کوي کمزوری کوي او موبایل هم تیز سست وي. په نننۍ طریقه کې تاسو ته درو ښیم څنګه کولی شو دا هماغه اپلیکیشن څنګه کوو موږ سټاپ کړو. سټاپ په دې طریقه یې ملګرو که چیرې اپلیکیشن ستاسو په موبایل کې انسټال هم وي خو هلته به څنګه کوي بند وي. او بل خصوصا کوم ملګرو هغو ملګرو پاره چې د موبایل حافظه ډېره کمه وي کله چې اپلیکیشن انسټال کړي هغوی ته هلته ورکوي چې دا مثلا ډېر کم قوي اپلیکیشن یا موبایل یې کمزوري کړي. په نننۍ طریقه کې به تاسو هم څنګه کولی شو هغه اپلیکیشن سټاپ کړو. او مثلا موږ زیاتره ملګري وایي چې مثلا د کوم اپلیکیشن زه خلاص کړم ماته نوټیفیکیشن زیات راځي. نو په دې نننۍ طریقه کې به دا طریقه هم درته وښیم څنګه کولی شو هماغه نوټیفیکیشن څنګه کړو بند کړو. نو دا ډېر ښه خوندوره ویډیو ده. ویډیو له لاسه مه ورکوئ او که چیرې ویډیو خوښه نو خامخا یې لایک کړئ او زموږ چینل هم سره سبسکرایب کړئ ځکه چې موږ په خپل چینل کې روزانه همداسې خوندورې ویډیو ته تاسو آمده کوو ترڅو تاسو هم د دې ویډیوګانو څخه سالمه ګټه واخلئ. نو زه ویډیو طرف ویډیو شروع کړم تاسو ته مکمله طریقه درښایم. مثلا ملګرو زه یو اپلیکیشن ته ښیم مثلا دا واټساپ یا کاینوسټر دا خو کوچنی اپلیکیشنونه دي. مثلا زه غواړم یو تاسو قوي اپلیکیشن چې انسټال کړی او تاسو موبایل ډېر کمزور کړی یا تاسو د نوټیفیکیشن زیاتې راځي نو په نننۍ طریقه ده څنګه کوم نوټیفیکیشن بند کړو. مثلا دا فرض کوم واټساپ زما قوي اپلیکیشن ده خو اوس دا کمزوری ده نو تاسو به څه شي کوئ رابطې د موبایل سیټینګ ته هر کله راغی لاندې برکت چې موږ ورته لیکلي اپلیکیشن منیجر ملګرو په ځینې موبایل کې دلته اپلیکیشن په ځای لیکلی اپس زما په موبایل کې لیکلی دی اپلیکیشن منیجر زه په دې اپلیکیشن منیجر باندې کلیک کړم. نو دلته به تاسو ته داسې یو انټرفیس راوړي نو دلته تاسو په موبایل کې کوم اپلیکیشن چې انسټال کړی دي هغه ټول تاسو ته راځي. نو تاسو موبایل کې هر کوم دروند اپلیکیشن وي نو هغه به تاسو راواخلئ. مثلا فرض کړم زه واټساپ ته ورځم واټساپ باندې څنګه کوم کلیک کړم کار کړم چې ملګرو په واټساپ باندې کلیک کړو نو تاسو یو انټرفیس په تاسو ته راوړ دلته به څه شي کوئ ملګرو دلته لیکلی فرست سټاپ دا په دې معنی کار کړی چې تاسو فرست سټاپ ووهئ نو دا اپلیکیشن به څنګه سي غیر فعاله شي خو ستاسو موبایل کې به ملګرو څنګه وي انسټال وي دې اپلیکیشن نوټیفیکیشن هېڅ شي به هم تاسو ته نه راځي. داسې معنا شو لکه انسټال څه نه وي خو دا به څنګه کوي انسټال وي دا به څنګه کوي ملګرو فرست سټاپ پکې دا به څنګه کوي اوکې ووهئ دا په دې سو ملګرو بیا مثلا بده سره اوس بک تکي دا موږ ګور واتساپ خو دا د ګورین تیار همستا خو دا وس دې سمانه سره چې دا به خې زمون موبایل کې نه ستاب دا غیر فعال ده خو چې بده دا فعال کوي خاص کلیک پو کوي واتساپ خلاص کې بده بده څنګه سي فعال سي موږ ګورو. نو دا ډېر ښه خوندور طریقه ده د خپل د موبایل د کولو یا د اپلیکیشن د کوي اپلیکیشن انسټال کولو لپاره. هر کله مو چې کوم اپلیکیشن نه استعمالو نو هماغه فرست سټاپ ووهي یا دا اپلیکیشن به څنګه سي غیر فعاله شي او که چیرته مو بیرته فعاله کوو خاص یو کلیک ده ورباندې وکوي بیرته به دا اپلیکیشن څنګه سي تاسو ته فعاله شي. نو دا د ملګرو زما د نن ورځې ویډیو چې تر تاسو ته مې وړاندې کړه په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي او یو څو اندازه چې مو تر زده کړې وي تر بیا پورې چې داسې ښه خوندور ویډیو تر تاسو ته آمده کړمه په لوی ابوښونکي خدای مو سپارمه هر چیرې چې یاست الله مو مل شه.